بله تاسو د 2 میلیونه افغانۍ س 2 میلیونه افغانۍ 20 لک افغانۍ ګټو سوای او اے بله 20 افغانۍ ګټو کیږي علی دا هر اونۍ نوی افغانۍ یا ډېر مصرف کړی او د افغان بیسیم بخت او تعالی په چاچونه کې ګډون وکړي ونی زیدالی 50000 افغانۍ نقد پیسې او لسلو څخه ډېر د افغان بیسیم کریډیټ ګټون کی میاشتنۍ ډالۍ 15000 افغانۍ نقد پیسې او ستر ډالۍ د 2 میلیون افغانۍ ګټون کی شي ډېر مصرف ډېر چانس ګټون کو ته اواز دی 1250 شمیرې لاره خبر ورکول کیږي دا وړاندیز فالوور ته اړتیا نه لري افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکا او ستره شبکه